راځو بسم الله الرحمن الرحیم. تیر ورځ موږ تاسو د سلیکشن او پردیزونو د سلیکشن پراپرټیز باندې کار کړیو. نن راځو مخکې ځینې ساده ټولنه پاتې پر دې باندې وکړو. اډراپر مو تیر ورځ فکر کوم څه کار باندې کړو چې د اډراپر په واسطه موږ تاسو کولای شو چې د خپل ډاکومېنټس خو رنګ پک کو یا راوایخلو چې د برشر په واسطه موږ کولای هغه په اسانۍ سره څه وکړو ترسیم کو. یو رنګ زره اخلم په ډاکومېنټ کې نو پرغه باندې کلیک کوم هغه اتوماتیک موږ کلر پلیټ ته کاپی کوي. چیرې کاپی کوي کلر پلیټ چې تیر ورځ پر دې باندې کار کړو. بل 3D مټیریل اډراپر لرو چې دا ان شاء الله موږ تاسو بیا په 3D کې یو څه پر دې باندې کار وکړو چې 3D مټیریل اډراپر موږ کله 3D لایر ولرو. موږ دا 3D لایر څخه کولای شو چې په خپل خوښه یو مټیریل څه په کاپی کو. په 3D پروګرامونو کې ګوري په 3D پروګرامونو کې تاسو یو ابجیکټ ته یو رنگ ورکوي یو شی ورکوي هغه نو تاسو ساده ډول سره نسور کولای. الته ساده پر مثال یو رنگ ورکول دغه د پر به مټیریل جوړیږي بیا پر مټیریل باندې مشتاز کار کو. د مثال په ډول زه په 3D لایر ساده جوړ کم دلته یو 3D صاحب جوړ کم پرم لایر دلته سلیکشن ستا پرم سلیکټ لایر پرم کنه سلیکشن د زبې ساده 3D لایر جوړ کړم چې دا ډېر مخکې موضوع د ورسته پر دې باندې کار کوم. یو 3D ابجیکټ چې موږ ولرو هغه معمولا چې تاسو رنگ ورکوي هر ډول خواص پکې تغیروي نو هغه تاسو ساده د رنگ په واسطه نه کولای. داغه د لپاره یو تاسو جلا یو بیل ترتیبات نس یو بیل ابجیکټ به جوړوي بیل تغیرات پکې شاولي هغه په ساده ډول تاسو نه کولای تغیر کی. پر مثال دا یو 3D ابجیکټ موږ جوړ کړي اوس دا 3D ابجیکټ چې موږ جوړ کړي په دې کې موږ تاسو نه کولای چې په ساده ډول سره کار وکړو. دلته موږ تاسو مجبور یو چې موږ دا کوم 3D بیک ګراوند چې موږ جوړ کړی دلته یو سرندر دی یو څه وخت کې داسې ونیسي بل لایر جوړ کم یو ساده لایر څه سو 3D 3D لایر څه سو ورکسو ستا خو ته صرف پرنټر کې معلومیږي نه چې ولې یا رنگ ضرورت نشته. بیا ان شاء الله تاسو په نور پروګرامونو کې نور پروګرامونو لرو سینما 4D او 3ds max فقط ټول 3D موډل نه جوړول لپاره کاریږي. نو د 3D چې تاسو یو رنگ ورکوي پراپرټي ورکوي الته تاسو مټیریل لري چې لري مټیریلز په مټیریل کې دا ټول رنگونه خواص ټول تاسو تغیروي. نو 3D کلر مټیریل اډراپر چې به موږ تاسو د 3D ابجیکټونو لپاره کارو چې د ابجیکټس کوم مټیریل کاپی کوو او بل ابجیکټ بیا د لپاره صرف موږ تاسو چې کارو 3D مټیریل اډراپر کارو. داغه څخه وروسته پسې کلر سمپلر تیر ورځ ساده موږ د رنگ جوړول زده کړل چې پر رنگ کلر پلیټ باندې کلیک کوو تاسو د رنگ کټګوري انتخاب په هغه کې به خام او تیز رنگ کاروي. دا ساده د رنگ هغه جوړول و. دوه طریقه دا و چې موږ تاسو د ډاکومېنټس رنگ راخلو د اډراپر په واسطه چې په واسطه اډراپر. دریمه طریقه هم موږ د رنگ لرو البته دوه نور طریقې هم لرو. یو طریقه دا د RGB مرتاز پیندلې و چې معمولا د RGB درې رنگونه سره ګټیږي دغه څخه په مليونه هاو نور رنگونه جوړیږي مختلف. په مثال یو څه اندازه ریډ رنگ یو څه اندازه گرین رنگ یو څه اندازه بلو رنگ یو بل نوې رنگ څنګه جوړ شي. د رنگ ملان کې دا اساس دی چې دروازه ګیټ جوړي یو دوه نور رنگونه سره جوړ کی یو نوې رنگ څنګه جوړ کی بیا د سرګاټي کې دغه څخه نوې رنگ جوړ کی هغه رنگ ور باندې وکاري. نو دلته تاسو ریډ گرین بلو رنگونه لري. د مثال په ډول زه غواړم چې نوې رنگ جوړ کړم هغه کې ورته وایم سل پیسه ریډ اضافه کړم او گرین پاګه کې 300 واحد اضافه کم او بلو پر مثال پاګه کې تر 250 اضافه کړم. بلو پر مثال تمام چې 500 واحد نو موږ داس خام پستې غوندې رنگ سره کم کې ترتیب مکي ګور د RGB په ویلو سره مو دا رنگ څه پکې جوړه کی. دا رقم هر رنگ خپل ځان داس RGB کوارډینیټس لري. پر مثال تاسو په لوګو داسې کتاب په شي کې رنگ کاروي تاسو نه غواړئ چې هغه رنگ تاسو به ایر سي نو تاسو کولای شئ دا RGB کوارډینیټس ځان سره یاداشت کړئ. پر مثال دا زما یو رنگ زرغون ځای کاروم زه نه غواړم دا رنگ به هیڅ کله زما زینه وځي نو سل 255 او 500 یا په یاد کې ولري هر وخت تاسو کولای شئ دغه کوارډینیټس په واسطه دا رنگ څه پکې ترتیب کړئ. ریډ سل گرین 255 او بلو سره کم 500 دا دوهمه دریمه طریقه د رنگ او یا دا طریقه موږ نه لرو چې ثبت کو او کوډ په یاد ولر تاسو دغه اوس په کله پلیټ کې به ثبت کول محالي ده دایمن د پنه ثبت دا کچې تاسو تغیر کې تاسو کولای شئ په اسانه سره غرق به ته جوړ کی اندازه تاسو په یاد سل 255 او 500 عین غرنګ تاسو جوړ کی دا دوهمه دریمه طریقه. څلورمه طریقه هر رنگ خپل ځان ځانګړی کوډ لري. په مليونه هاو رنگونه موږ لرو په مليونه هاو کوډونه موږ لرو د هر رنگ لپاره یو ځانګړی رنگ تاسو کاروي دغه د پرتاس دغه کوډ په یاد کاپی کړئ د ځان سره ثبت کړئ لکه اج نمبر غونډه سم مثال موږ تاسو کولای شو. نو هر رنگ خپل ځان ځانګړی کوډ لري. پر مثال څلور شپته اف ته د پستې رنگ کوډ دی چې سل 255 او 500 RGB لري. کشیر مثال زه څلور شپته اف درې ولیکم دا به د بل رنگ کوډ دی. پر مثال که زه اف 00 رنگ ولیکم دا تیز غون رنگ دی کو دوه ور اف 0 اضافه کم تیز
ګلابي رنگ دی او که بیا 2 وار صفر اضافه کوم هغه نو بل کم خاص رنگ نه لري کزیر پر 2 وار اف ولیکم دا شنه رنگ دی که 15 وار اف یا 6 وار اف د تیز پن رنگ کوډ دی دا هر رنگ خپل ځان ځانګړي کوډ لري په پوټوشاپ کې په نور پروګرامونو کې چې رنگونه باندې کارول په ټول کې بس دا کوډ سیم دی یو رقم دی فرق نه لري مثال کله تاسو ار جی بي په یاد ولر 255 دا نو په ټول پروګرامونو کې تاسو هر ځای دا رنگ جوړولای شي هغه کې دا کوډ بس همدا چول کې د سپین رنگ کوډ دی پر مثال تو رنگ د پاره 000 دا صفر تاسو په یاد ولر تو رنگ خالص تو رنگ کوډ دی په هر پروګرام تاسو دا اپلای کی هم دا تو رنگ سبا کې ته جوړی شي سر مخلاصم نو دلته اوس نو خبر د کلر سمپلر و کلر سمپلر چې تاسو په ډاکومېنټ کې پر یو رنگ باندې کلیک وکړئ دا غرنګ کوارډینیټس ته شي چې د رنگ د ریډ نه زده دوند د ګرین نه زده دوند او د بل نه زده دوند ار جی بي نه زده دوند 215 214 214 214 دا غرنګ دی یو چیز نشته دی پر دې بل رنگ باندې کلیک کوم د دې رنگ یو سلوش پاړس یو سلسله بیا او یو پر دې بل رنگ باندې کلیک وکم د دې رنگ اندازه دریم ودش وسلويش اته 50 دا رنگونو کوارډینیټس مستشي اوس کله سه هر وخت دا رنگونو په اسانه سره جوړ کی مثال لمړی رنگ جوړوم دا خام سپین رنگ نو کوارډینیټس ما په یاد دي په اول رنگ کوډ سو دي 215 214 214 215 214 او 214 اين هغه شی رنگ به ماته جوړ شي هیڅ فرق په دغه سره نه د کبرش زرا دا رنگ جوړ کمپیر کې زړه رنگ سره غواړم چې دریم رنگ جوړ کم دریم رنگ کوډونه هم ما سره د ما سره کلر سمپلر په واسطه داش کړ دي او د شو وڅلوي شاته تلويش نو زرا زما د لې څو لیکم و دش وڅلويش او څو اته تلويش دي اته تلويش اين هغه رقم رنگ ما د جوړ کې سپارک دغه سم کلاسو دا د کلر سمپلر چې موږ ته د رنگ په اړه معلومات راکړي هغه د رنگ معلومات موږ کولای ځان سره څه کوم ثبت کو پین پوکي په انفارمیشن د کلر سمپلر څخه راوسته پسې موږ تاسو رولر لرو د رولر نوٹ کاونټ معمولا ډېر زیات نه استعمالي ډېر اسانه دي رولر خپل تاسو په خط کاش ته وایي معمولا په یو عکس کې موږ اندازه ور باندې نسو پر مثال زرا زم ورته وایم د دې ډاکومېنټ د دې ځای څخه د دې ځای پورې موږ څه وکړو پر مثال د دې ځای څخه د دې ځای پورې موږ څه وکړو اندازه معلومه کړو نو پراپرټي باید تاسو نه معلومیږي اول د واره تاسو دغه موقعیت تاسو رولر د ایکس محور باندې پر یو سلطات او د وایټ محور باندې پر 100 درجه پکسل پروت پر نش پته یعنی د وایټ محور د زموږ د وایټ محور د عکس چپه خو د وایټ محور د عکس لاندې خو د ایکس محور د وایټ محور باندې پر 100 باندې پروت پر نش پته باندې پر 100 باندې پر نش پته د درجه پر 100 پکسل نش پته د ایکس محور باندې یو سلطات د لاندې خاص د درجه پر د غلمنې صفر نقطه شي هغه څه ده یو سل اتات یاد سر مخلاصو دا رولر هغه د ایکس وای موقعیتونه سو داغه څخه راوسته ویت زموږ د رولر پراخوالی څونه دی اوس نو داغه د هغه داخلي نقطه د لومړنۍ نقطه ده د دې څخه مشروع کړیو اوس نو ګوري د ایکس محور کچې په خواځو منفي ذکر مثبت زی چې په خواته د ایکس محور منفي چې په خواته منفي راسته خواته مثبت زی د ایکس محور راسته خواته مثبت زو منفي خواته چپه منفي زو اوس دته وبد زموږ د رولر پرخوال د لومړۍ نقطې څخه تر اخر نقطې پورې څو پکسل منفي تلل دی یو سل 15 پته منفي خواته تلل دی او هک په جګوالي سره دا زموږ د ایکس محور دی په جګوالي سره څو پکسل ورتلل دی یو سلو یو نیوي او زموږ د رولر څو درجه جوړ کړی دی په سلو 10 درجه پروت پر 100 درجه پروت یو سل 10 درجه ګوري کدا پر مثال رولر څه سورکسم ګوري دا کثیر مرسي په نقطه پرس کو دا خو 0 درجه څو درجه ده 0 درجه معمولا د ایکس د محور سره مثبت خواته منطبق دا 0 درجه ده اوس کدا وړيږي به درجه کې څه کی درجه کې خدا دار کم راغلی چې په خواته لاندې خواته راغلی دی په دې شکل سره څو درجه ریشن کړی دی منفي یو سل 10 منفي درجه یو سل 10 او د لومړۍ نقطې څخه تر د اخر نقطې پورې څو پکسل سولارینو په مابینس کې نیول دي 250 سولارینو په مابینس کې نیول دي نو رولر تاسو کوم خاص وظیفه نه اجرا کوي رولر صرف تاسو کولای یو اندازه په دې شکل سره څه کوي تر لاس کې د دوه نقطو په مابینس بل تاسو کوم خاص پنه ده د نوٹ څخه راوړسته پسې د رولر څخه راوړسته نوٹ لرو نوٹ معمولا چې تاسو پی سی ډاکومېنټ ثبتوي پر مثال دا پی سی ډاکومېنټ کار کوم پر مثال د ډېر کار کوم یو ورځ نه دوه ورځې نه درې ورځې په دې کې کار کوم څلور ورځې میاشت هفته نو زما کې دا څه شي د زین ووزي زه غواړم ته ځان سره نوٹ کړم
په دې ډاکومنت کې دغه نوٹ په ثبتولو کې نور سره ځي په البته په ډاکومنت ثبتولو کې سره ثبتېږي خو کې داسې ایکسپورټ وي د جی پی جی شکل سره پی ایچ ډي شکل سره هلته بیا نور سره ثبتېږي نو پر هر ځای تاسو کلیک وکړئ هلته تاسو نوټس دي پر مثال دلته یو نوټ ږدم پر مثال ورته وایم چې this color is پر مثال څو دی کلر هغه کوارډینیټس پیدا دي پر مثال زه 113 کاما 114 مثال اته څلوېښت داسې اندازه ولیکم مثال دا کلر کوارډینیټس که زما صحیح سي زه ځان سره هغه یاداشتوم یا پر مثال لازم پر دې ځای باندې بل نوټ لیکم ورته وایم چې په دې ځای کې ورته وایم چې یوز ا کرو دلته یو منحنی استعمال کړم تر څو دا شی څه وکړو ترتیب وکړو دا رقم زه کولای شم چې هر خپل خوښه پراپرټیز ورته ورکړم سم خلاصو البته نوٹ کړئ مثال اوس ما څه نوٹ نشم دوه لاس شل نوٹ نشولای شي او د بل شي ستا په پراپرټي کې اډر د نوٹ لیکون کې څوک دی کته دا یو بل چا دا ډاکومنت کې چې وخت پدې کې ماته څه ایډیټ وکړ نو هغه خپل نوٹ نشه کې چې دا پر مثال احمد پدې کې دا نوٹ ماته شي او کلرز موږ د نوٹ رنگ څه ډول وي تاسو کولای شئ مختلف ډول رنگونو تکشیر دي کلیر الټر نوٹ نه پات اوس موږ نوٹ لرو دوه یو دا نوٹ دی او بل دا نوٹ دی هر نوٹ کلیک وکړئ تاسو ته په نوټس کې هغه دغه نوٹ مطابق معلومات ښکاره کیږي دا خبرم د ځای نه ونوځي کچیر تاسو د عکس ایکسپورټوي د عکس په شکل سره پی ډی اف شکل سره یا بل فارمټ سره ایکسپورټ کوي سیو کوي نه سیو ډاکومنت په شکل کوم ثبتوي نوٹ سره ثبتېږي که ډاکومنت شکل نو بل شکل سره نه اته بیا تاسو د عکس سره د ډاکومنت نوټ نه ثبتېږي د نوٹ څخه وروسته کانټرول موږ معمولا د شمیرو د پاره کارو ګورې دا ځینې ترافیکي پیج تاسو لیدلي په معمولا موږ افغانستان کې ترافیکي د قوانین داسې کم دستور کېږي خو په د فلمونو ویډیوګانو کې تاسو لیدلي چې یو جنایي پیښه اجرا شوي دغه هر شي اجرا شوي دغه دی چې نوټې ځای دشتي دغه سره یو نمبر کېږدي اول دوهم دریم دي دا په مسلسل ډول دا کم پیښه اجرا شوي د لومړي څخه شروع کوي تر اخر پر چاول دا کار شوی دوم دا کار دریم کا دا اوس دلته که زه ډاکومنټ جوړوم په هغه کې زه غواړم چې دا مرحلې ځان سره یاداشت کړم چې پر مثال لومړی ما دا شی جوړ کړم دوهم دا شی جوړ کړم درېمې پر مثال دا شی جوړ کړئ څلورمې دا شی جوړ کړئ تاسو هغه څه نمبرونه کښې یو دوه او درې نمبرونه اوس نو خبر دا ده د نمبر رنګ څه ډول وي نمبر تاسو کولی شئ په خپل خوښه یو دوه او درې نمبرونو ته کښېږدئ دغه سره وروسته پسې د مارکر سایز لرو بل لیبل سایز لیبل سایز د نمبر خپل سایز وي اوس 12 دی زه ورته هم د لیبل د نمبر سایز څو سي شل مارکر سایز د نمبر سره کوچنۍ نقطه ده د دغه نقطې سایز څو دی اوس هغه څو دی دوه دی زه ورته هم چې هغه د 15 سي د یو څخه تر 10 پورې اندازه لرو هغه مستقر لاس اکشنی نقطه څه وسول اوس لاس دغه اکشنی نقطه اوس اول دا کار مثال اول نمبر دوم نمبر دریم نمبر کلیر نمبرونه بیرته پاکي او بل بیا تاسو کولای شئ چې د ګروپ ته خپل خوښ یو نمبر کې پر مثال زوم دغه نمبرونه چې ما ثبت کړل دا نمبرونه پر مثال دا د کلر د پاره پس نامه سره د کلر همدا چې ما رنګونه کړی د رنګونو د پاره دا نمبرونه ما کښې شول دلته به تاسو لري بل کریټ ا نیو ګروپ کاونټ ګروپ نیو کانټ ګروپ کچیر تاسو کلیک وکړئ هغه ته بیا نوې نمبر کوي پر مثال هغه ته بیا زما ټیکسټ نمبر کوم دلته به تاسو شمیرې بیر د سره شروع کیږي سره کم کیږي بیر د سره شروع کیږي په دې کې به پر مثال دا تاسو کچیر دوه عملیات اجرا کوي درې عملیات اجرا کوي مثال هغه تاسو ترتیب سره د یو شروع کیږي تر یو عدد پورې نو ما نو ګروپ جوړ د ټیکس پر مثال اول دا کار ټیکس ولیکي بیا دا ټیکس ولیکي درې دا ټیکس ولیکي څلورم دا ټیکس ولیکي او پنځم دا ټیکس ولیکي بیا ما هم تاسو کولای شئ په خپل خوښ نمبرونو هغه پر پرچیز په خپل خوښ تغیر کړئ اوس موږ څوره کوم نمبرونه لرو دوه یو د ټیکس لپاره بل د کلر لپاره هغه تاسو کولای شئ کلیر کړئ یا ډیلیټ کړئ مثال د کلر بس کار خلاص وکړ ډیلیټ وم ټیکس ډیلیټ وم نو دغه لپاره کلیر څه بیس لپاره کنټرول میشه سره خلاص بل داس کم خاص مهم شی نشته بده او دغه سره پسې سپاټ هیلینګ بروش چې دا ډېر دلچسپ شی دی کدا تاسو ډېر ورسره آشنا نه یاست خو چې په وظیفه پوس ان شاء الله بیا به ډېر دلچسپ شي سپاټ ریموول یا سپاټ هیلینګ بروش چې د پاره استعمالیږي معمولا چې تاسو په یو ابجیکټ کې غواړئ چې انوانټډ په یو ډاکومنټ کې تاسو غواړئ چې انوانټډ ابجیکټ لمنځه یوسئ چې سره کوم ابجیکټونه انوانټډ ابجیکټس ونه پیژنئ چې مثال یو ابجیکټ دې زما نه دی پکار نه غواړم نو دغه دپاره تاسو سپاټ هیلینګ بروش کاروئ د مثال په ډول په دې پر مثال په دې عکس کې زه غواړم چې دا ګین ایسته کړم لمنځه یوسم نو دلته موږ چې څه استفاده کوو سپاټ هیلینګ بروش پراپرټي به ان شاء الله سبا د خیر وایو دلته د بروش په شکل سره کار کوي چې په شکل سره ټول پراپرټي د بروش په شکل سره کلیک کوئ تاسو ټول تغیرولای شئ اوس نو پدې کې تاسو چې هر ساحه په نشه کې د اتوماتیک کوشش کوي چې هغه ساحه څه وکړي لمنځه پر مثال زه پر دې فوټبال باندې کلیک کوم فوټبال به څه وکړي لمنځه به یوسي یا پر مثال راځم پر مثال په دې کالو کې پر مثال
په دې ځای کې پر مثال دغه ټاپه د ډاس زه غواړم له منځه یوسم نو دغه د پاره چې راخلم سپاټلینګ برش راخلم راځم ورته وایم دغه برش به څه کوښنه کوم ورته وایم چې ډاس ټاپه زمانه د بکار نو هغه یو کلیک ور باندې وکم هغه به څه وکړي دا خو موږ ډېر ورځ ویلو دغه معنا او غټ کوسونه چې پښنه د انټر بغل ته ساده هغه راسته خواته غټي چې په خواته پښنه کی یا کنټرول شي نه غواړي ساده سم کلاس وو دا رقم نو پر مثال د بل ټاپه دام لمن زوړم ما صرف یو کلیک ور باندې کوی هغه پاسانه ستاسو کولای ان وانټډ ابجیکټ سپو کې لمن زوړ و یا ګوره د وظیفه جلاده د په واسطه موږ کولای سو ان وانټډ ابجیکټس لمن زوړ یا کړي چې په عکس کې ما ابجیکټ نه وي خو شاګه غواړم چې پر مثال معمولا خلک د لپاره کاری چې هغه ځان پیشن کوي پر مثال هغه بیا پر مخ باندې پر مثال دانی او دا شی غوړه غل منځ یوسیم یا داس په واکس کې مثال یو کلکین یا پر مثال په کور یا پر مثال داس یو ټاپا او شی یو لیکنه موږ خرابونه هغه پر موږ د چیز خص پتا کو ده سپاټلینګ برش خص پتا کو د تر ډیره حد پورې کوشش کوي تر څو په ګراوند کې تغیر معلوم نسی دا رقم منځ یوسي خو ځینې ځایونه کې ستاچ په کې به ګراوند سره معلومیږي دغه لپاره به موږ ځینې بیل طریقې کارو په بیل طریقو باندې موږ تاسو کار کوو هغه څه وکړو لمنځ یوسو نو دا ایریا ته ګوري دلته سپام وي تاسو دا رقم نه پر مثال تاسو داسې شی ورته پنځه کې چې هغه بیخي پر مثال ډیر صحه کې نه پر مثال تاسو دا ټول اشخاص غوړل منځه دا نه ممکنه ده نو دلته د بیک ګراوند ته ګوري دا بیک ګراوند کې چیر یو ډول رنگونه درلودل نو هغه شی ډیر پاسانی لمنځه وړي که چا خو بیک ګراوند یو رقم پر مثال وزا ټاپې چې مال منځه وړي پر مثال دا ټاپه دا ځل منځه وړم ګوره بیک ګراوند تقریبا سره یو رقم دی دا که زه لمن زوړم د سپاټلینګ برش په واسطه صرف هغه ورته پنځه کوم ته دا بیک ګراوند ته ګور د بیک ګراوند څخه غرنګونه را کاپی کوي په دې ځای پټ کی اصلا کې د کا دار کم دي میکانیزم دار کم دي چې زموږ خپل همدغه ساچ ما پنځه شکل دا ډیلیټ لمن زوړي او دغه ساچ خالص ول نقش ډیجیټ سره سره خالص ول هغه ته به د بیک ګراوند څخه نور رنگونه تر نږدې کې په ماغه شکل ورته کاپی کوي او هغه څه پکې ور باندې پیسې اوس په مثال زبر داسې څاور ته پنځه شکم چې هغه بیک ګراوند رنگونه پر مثال جلای پر مثال بیل د مثال بډاول سره دلته په دې ځای کې ګورم دا ټاپه ده په دې ګور د بیک ګراوند رنګ یو رقم دی بیل دی اوس که زه راسم دا ټاپه غواړم لمنځه یوسم په دې کې بیا ګوري بیک ګراوند یو څه غیر منظم معلومیږي سر مخلاصو تر ډېره په حد پر دې کوشش کوي چې بیک ګراوند سره سم کې خدا څه ځای غلط څه به کېږي ځنه کېږي ځکه په دې خاطر چې دوی دونه پر مثال هغه دغه نه لري قوت نه لري چې مثال هغه په سم ډول منځ ګور په دې کې دایره رمنځ سو په تاسو کولای شئ هغه چې په غیر څه بوکي لمنځ سره ځنه پاکي تا خو نه بیا ورسته اوس نه ګوره ورشتان چې ستکینو ورشتان خو بیرته خبره داسول پر مثال په دې عکس کې زه غواړم چې ورشتان څه بکم استکم اوس نو په دې کې چې ته ورشتان لمن زړې خدای وخوا خړډنګ لري بل خوا به ژړډنګ لري یا بیک ګراوند ورکم زه بیرته خبر د بیک ګراوند سره نو بیرته دا خبره مزګر کتل ته سپاټلینګ برش کار کې نو البته بیا کدای سي بيخي هغه کار بيخي ډیر مختلف یعنی اجراس نو خبر هم داده ځکه زموږ هغه ابجیکټ لمن زړو دغه بیک ګراوند برابر نو بیک ګراوند پټ درلودي کمپیوټر نه خو نه سبق شي ان شاء الله هغه ټول ایډیټینګ وای ان شاء الله مستاسو پر دې باندې خبرې ګور داس مستاسو هغه ورنه یا کسو او د ایډیټ څخه ورسته نو بیا مستاسو کوم کار باندې کړو پر هغه باندې مستاسو بیا کار باندې وک سپاټلینګ برش ان شاء الله پېژ دی په یو ابجیکټ په یو عکس کې که تاسو غواړئ چې ان وانټډ ابجیکټ ځا سبجیکټ شوی تاسو نه غواړئ چې هغه په عکس پاس هغه لمنځه یوسي نو هغه د پارچز خې استفاده کوئ سپاټلینګ برش کا شارټ کټ ج دی چې دی ج سره ج وهي تاسو سپاټلینګ برش خلاصي او یو خبر تاسو بلم باید ځکه شم ګوري دلته د میجیک کوانټ د پاس شارټ کټ مشولیو دبليو چې شي دبليو اوس نو ګوري په دې کې دوه شان دي یو میجیک کوانټ دی بل کویک سلیکشن دوه شارټ کټ شي دبليو دی نو که اول نه تاسو راولي ساده دبليو وهي او که دوه هم نه راولي نو بیا شیپ دبليو بیا څه شي شیپ دبليو دلته بیا ګوري دلته بیا څو نه دي شپږ ټیم دي ټول شارټ کټ دي آی دي اول دا نه ساده په آی سره راځي دوهم دا نه شیفت آی دریم دا نه بیا شیفت آی څلورم دا نه بیا شیفت آی پنځم دا نه بیا شیفت آی شپږم دا نه بیا شیفت آی دا رقم د شیفت په واسطه به هغه نمبرونو سیکوینس به کې تبلیغ او ساده باندې هغه ولای چې کمپیوټر خو نه څه بخشي کمپیوټر نستا او ورسې د لپاره هم دومره بس